ما دي شي هغه قلمونه پری دي شي هغه ژبې چې تاسې ته بد وایي شنډ دي شي هغه فکرونه شل دي شي هغه مغزه چې ستاسې په ضد څرخي یوازې ستاسې لار امت تر لوړو رسولی شي او د ظالمانو یې ژغورلی شي اوکې یقینا له الله سره ستاسې د سربیل ډېره لوړه ده بد ځای د الله رضا او له خوښیو ډک جنتونه امت پر تاسې ویاړي د سپېڅلو احساساتو ابشار پر تاسې ستاینه پاشي د سپېڅلي ادب له سمانه پر تاسې ملغلرې اوري په هر منور زړه کې ستاسې نوی ځای Oh